شیخ صاحب عسکریو هر همت حاضریو روشنی بایمانیو عالم لرا خطریو شیخ صاحب عسکریو هر همت حاضریو روشنی بایمانیو عالم لرا خطریو آدم کڑی چاپ بدلا قربانا جهان بکو حیران جهان بکو حیران امارت اسلامی د حق کاروان خولي ګلان دي د ګران شیخ رحم الله سب شاګردان لکه زمریان دي امارت اسلامی د حق کاروان خولي ګلان دي د ګران شیخ رحم الله سب شاګردان لکه زمریان دي جار په نقش قدم روان د قاسم نانوت وی دی قافله د شیخ الهند کی زور ور دی بندیان دی جار په نقش قدم روان د قاسم نانوت وی دی قافله د شیخ الهند کی زور ور دی بندیان دی امارت اسلامی د حق کاروان خولي ګلان دي د ګران شیخ رحم الله سم شاګردان لکه زمریان دي د مولوي حسن او بل د مظلوم یار نشم قربان لکه غر په خپل مذهب کلک نازول حنفیان دي د مولوي حسن او بل د مظلوم یار نشم قربان لکه غر په خپل مذهب کلک نازول حنفیان دي